السلام علیکم ورحمت الله. ښه راغلاست دوستانو، مرحبا، ویلکم. نننی درس انشاءالله ډیر زیات اسانه او ساده ده. نن موږ دوه شیان زده کوو، یو ته وایي مد او بل ته وایي لین. مد څه ته وایي؟ مد دې ته وایي چې الف راشي وړاندې تیر نه زبر وي، واو راشي وړاندې تیر نه پیښ وي، یا راشي وړاندې تیر نه زیر وي. دې ته مده وایي. حروف مده درې دانې دي: الف، واو، یا. الف نه وړاندې زبر، واو نه وړاندې پیښ، یا نه وړاندې زیر. دې ته مده وایي. څومره اسانه ده. کله چې دغه رقم حروف راشي دې ته حروف مده وایي. یعنې دا حروف باید موږ راکشې کړو، اوږده یې ووایو. صحیح ده؟ دې ته حروف مده وایي. کله چې الف نه وړاندې زبر راسي، الف فالوډ بای زبر، د دې ته مده وایي. باید د الف مونږ اوږد کړو. مثال با. صحیح شوه؟ ګوره الف ده، د دې نه وړاندې با ده، با په سر باندې زبر ده، نو الف فالوډ بای زبر. الف نه وړاندې زبر راغلی، دا به اوږده و، با. دې ته حروف مده وایي. همدارنګه واو د دې نه وړاندې پیښ، واو فالوډ بای پیش. د دې نه وړاندې چې پیښ راشي د دې معنا دا ده چې دا دواړه سره میچینګ کوي، دواړه سره موافق دي، نو دا به اوږدیږي. بو. صحیح شوه؟ بو. همدارنګه یا ده، د دې نه وړاندې زیر ده، د دې نه وړاندې با ده، با لاندې زیر ده که نه، نو دا هم د دې سره موافق حرکت ده، نو دې سره میچینګ کوي. دې ته به بی وایو. بی کشکاګو به بی. دې ته مده وایي. څومره اسانه ده ماشاءالله. با، بو، بی. با، بو، بی. سمه ده انشاءالله. کله چې الف نه وړاندې زبر راشي دا د دې میچینګ حرکت ده، یعنی موافق حرکت ده. کله چې د واو نه وړاندې پیښ راسي دا د دې میچینګ حرکت ده، یعنی د دې سره بالکل موافق ده. کله چې یا راشي او د دې نه وړاندې زیر وي دا د دې سره موافق حرکت ده. نو دلته باید دغه واو، دغه الف، واو او یا مونږ اوږده ووایو. صحیح ده؟ کش یې کړو. بل مثال تا، تو، تی، ثا، ثو، ثی، حا، حو، حی، خا، خو، خی، را، رو، ری. مونږ مخکې ویلي دوستانو چې کله شین رنګ والا حرکت حرف راشي هغه به مونږ ډک وایو. خا، خو، خی، را، رو، دا ټول ډک ویلي. ری ګوري باریک مې ویلي. نو تاسو به هم همیشه پریکټیس کوئ چې دا شنه رنګ والا شین کلر والا حروف به ډک وایي، غټ به وایي. مخکې زو دوستانو په همدغه ډول باندې زا، زو، زی، طا، طو، طی، ظا، ظو، ظی، فا، فو، فی. کوشش کوئ چې ما سره تکرار کوي، ریپیټ یې کوي. ها، هو، هی، یا، یو، یی، آ، او، ای، جا، جو، جی، دا، دو، دی، ذا، ذو، ذی، سا، سو، سی، شا، شو، شی، صا، صو، صی. بیا هم هغه غټ حروف راغلل باید ډک وویل شي. ضا، ضو، ضی، عا، عو، عی، غا، غو، غی، قا، قو، قی،
قاف بیا هم شین رنگ والا ده، باید ډک او غټ وویل شي. ک کو کی. دا کو دلته شین رنگ باندې راغلی خو دا صحیح نه ده، دا اشتباه شوې ده، نو دا به هم باریک ویل کیږي. ک کو کی. لا لو لی. ما مو می. نا نو نی. وا وو وی. الحمدلله دا مو خلاص کړ. په دې ترتیب باندې تاسو کولی شئ چې له دې خوا نه هم یو ځل پریکټیس وکړئ، یعنی له دې اخر نه شروع کړئ همداسې تر اوله پورې تاسو دا تکرار کړئ. مثلا وی وو وا نی نو نا. ماشوم سره دغه ترتیب باندې انشاءالله پریکټیس کوي تر څو هغه هر یو جدا جدا زده کړي. مثلا تاسو ماشوم ته کله چې له دې خوا نه هم تکرار وکړئ، بیا ورته ووایئ چې دا څه شی ده، هغه به ووایي وا. بیا ماشاءالله ورته ووایئ دا څه شی ده، درته ووایي نو. که دا رقم ماشوم ستاسو هر یو دا حرف په خپله باندې ویلی شو، نو تاسو پوه شئ چې ماشاءالله دا مکمل زده شوی ده، بیا تاسو کولی شئ مخکې لاړ شئ. لیکن که پوه شوی نه خیر بیا یې تکرار کوئ او بیا یې تکرار کوئ. دویم ډول باندې مونږ لین زده کول غواړو. په ننني درس کې مونږ یو مد زده که حروف مده، اوس حروف لین وایو. لین دا دي. حروف لین چاته وایي؟ حروف لین هغه ته وایي چې کله یا او یا واو راشي خو مخکې حرکت د دوی د موافق نه وي، د دوی سره میچ ونه کړي، نو دې ته لین وایي. ډېر اسانه ده. مثلا واو ده که نه، دلته واو ده، په کار دا وه چې د دې واو نه وړاندې پیښ راغلی وای په دې تا باندې، دلته باید پیښ وای چې تو مونږ ویلی وای که نه. اوس دلته واو راغلی خو د هغه برخلاف دلته زبر ده، په تا باندې زبر ده، نو د دې په خاطر دې ته لین وای، یعنی دغه زبر د دې واو سره میچ نه کوي، د دې په خاطر باندې موافقه نه سره لري، نو مونږ به دا واو نه اوږدوو. دا واو به څنګه کوو؟ نه به یې اوږدوو. مثلا تاو تای. صحیح شوه؟ که دلته پیښ وای نو به مونږ داسې ویلې تو. صحیح شوه؟ که دلته زیر وای تی، ځکه زیر د یا مطابق ده. نو تاو تای لنډې وایو، مختصرې وایو. ولې؟ ځکه چې دا زبر دا نه له یا سره برابر راځي، موافق راځي، او نه هم دغه زبر له واو سره موافق راځي، برابر نه ورسره راځي، میچنګ نه ورسره کوي. نو موږ به دا څنګه کوو؟ لنډ به وایو، اوږدوو به نه. صحیح شوه؟ ډراګ کوو به نه. ډراګینګ چې ورته وایي انګلیسي کې یو شی کش کول، اوږدول. نو دلته ډراګینګ نشته. په مخکینی درس کې ډراګینګ وشي، یو شی راکش کې، حرف اوږد کې. تاو تای، ثو ثی، دو دی، ذو ذی، رو ری. ګوره را باندې زبر ده، نو دا ډکه ویل کېږي. مخکې مونږ ویلو چې کله را باندې زبر راسي پاس او یا ور باندې پیښ راسي، نو هغه به ډکه ویل کېږي. رو ری، زو زی، سو سی، شو شی، صو صوی. کوشش وکړئ چې انشاءالله همیشه د سین او د صاد ترمنځ فرق په واضح ډول باندې وکړئ. ګورئ دلته سین سو سیو، دلته صو صوی ده. صحیح ده انشاءالله؟ نو فرق به همیشه په نظر کې نیسئ. ضو ضی، طو طی، ضو ضی. دا ټول غټ حروف دي. لو لی، نو نی، او ای، بو بی، جو جی، حو حی، خو خی، عو عی، غو غی، فو فی، قو قی، کو کی. ګورئ دا ما ډک ویلې قو قی، او دا مې باریک ویلې کو کی. مو می، وو وی، هو هی، یو یو، یو یی، یو یی. دوستانو ډیر په اسانه سره الحمدلله نننی درس زمونږ
یو مونږ مد حروف زده کړل او بل لین. مد هغه ته ویل کېږي چې کله دغه حرکت د دې حرف سره برابر وي، یعنی د الف نه وړاندې زبر راشي، د واو نه وړاندې پیښ راشي او د یا نه وړاندې زیر راشي. دا د دې سره میچینګ خوري، برابر راځي، نو دې ته حروف مده وایي. اول درس کې مونږ ویلي. او دویم درس کې مونږ لین ویلي. لین دې ته ویل کېږي چې کله یا راشي یا واو راشي خو وړاندې ترنه زبر وي، د دې موافق حرکت نه وي، نو بیا به مونږ هغه ډېر کش کوو نه، هغه چې حروف مده دي هغه به کش کوو، ډراګ کوو به، لیکن لین حروف به لنډ وایو، راکش کوو به نه، ځکه د دوی وړاندې حرکت د دوی سره موافق نه ده. صحیح شوه؟ یو شی چې نننۍ درس کې مونږ اضافه باید پې پوه شو، هغه دا ده چې غړوندی باید وپېژنو. غړوندی یا سکون. غړوندی چا ته وایي؟ غړوندی دغه ته وایي. واو ده پاس په سر باندې څه شی ده؟ غړوندی ده. دې ته په عربي کې سکون هم وایي. کله چې دا راشي نو په دې باندې لکه وقف غوندې سړی چې ودرېږي غوندې. صحیح شوه؟ سړی چې ودرېږي غوندې دغه رقم د دې تلفظ کېږي. صحیح شوه؟ ګورئ، تاو، تای. صحیح شوه؟ هر کله چې دا راځي نو دې ته سکون او غړوندی وایي. هر حرف باندې چې راغی په هغه باندې ودرېدل پکار دي یا هغه سره سریښول پکار دي. صحیح شوه؟ دغه زمونږ نننی اسانه درس و. الله دې وکړي چې تاسو وپوه شوي. الله مو خوشحاله، کامیابه او سوکاله لره. والسلام علیکم ورحمة الله.